په قانون بیانی چې بعض زنانه داسې دي چې د هغوی سره به نکاح نه کوي او چې داسې د هر چا سره کوروالی کوي او حاجتونه پوره کوي نو دا د زناورو طریقه ده، انسانانو د طریقه نه ده. نو په دې ټولو کې اولنی قسم زنانه چې هغه حرامه ده، ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء، او نکاح مکوی تاسو داغ چا سر چی نکاح کری پلاران استاسو د زنانونا، چی استاسو پلارانو نکاح کری داغوی سر با نکاح نکوی، الا ما قد سلف، مگر آغا چی مخ کی تیر شوی دی کپو خام دیسی کری نو توبو باسی استغفار کوی، انه كان فاحشه ومقتا، يقينا دا بحيايدا او سبب دا غسيدا، وساء سبيلا او بدل اردا. سمرا سبق كار دي چه وصله دا آغا زنانا سر نکا كي چه آغا دا پلار پا نکا كي پاتي شوي او دا مور پشان دا نسنگ با دا آغا سر کدا پلار وصر ملاو شوي ام نئي اسی نکای وسره کړی او کورواله کړی نه بیا وسره نکای نشي کولای، ځکه چې یو پیر به پلار نوم هغه به پرې وته دی. حرمت علیکم امهاتکم، حرام کړی شوی دی په تاسو باندې میاندې ستاسو، و بناتکم او لونه ستاسو، و اخواتکم او خویندې ستاسو، و عماتکم او تروریان ستاسو، و خالاتکم او ماسیگان ستاسو، و بنات الاخ او رویری، و بنات الاخت او خرزی، و امهاتکم اللاتی ارضعنکم، او میاندې ستاسو هغه چې تی در کړی دی تاسو ته، و اخواتکم من الرضاع، او خویندې ستاسو د تی ورکولو د وجنا، و امهات نسائکم، او میاندې د ښځو ستاسو څوک دی ده دا خو به لږ زور وایي، دا خو لږ چې د خواښې دا ټکی خو به خلکو باندې ښه لګېږي کنه، او خواښي یعنی دام حرامه ځکه چې د مورو په شان ده. د دې خواښې څخر مثال ګورئ، د مور پلار په شان یې دوی خیال ساتي. دا زموږ د پښتو معاشرې غلط دغه دی چې پلار او مور د هغه زوی صفت ډېر کوي چې په هغه طرف نه ورځي. یاره زما په دې زامنو کې دغه یو غیرتي دی، نور ټول دلګیان دي. ته چې ګوره سیچلی کړی دله توپ سیچلی کړی دوی خو په دغه طرف به ځي او راځي. دا یو دی ماشاءالله وایي ښځې راوستې د پنځم کال نه ده په هغه ځای خپله ده یخ وځي. نه دا بې دینه دی، هغه دیندار دی پوهېږي په دې مسله. نو د خواښې څخر خیال ساتئ. ډېر قیمتي خلک دي، ولې ولې قیمتي دي؟ نور به تا سره څخه وکړي، نور به تا سره څخه کوي. د دې نه غټ خښ دي چې یو پوره انسان هغو کلونه تیر کړي د هغې په تربیت په سختۍ پیدا شوی انسان راواخېستو تا لی در کوي زه دا بوزه. نور ته څه غواړي؟ دا بعض نه جوړی را ونه لېږله وایي ښه ښځه راله غونځاخي رانیلي وو الله بنده دا سپکې خبرې کې نور دله څه در کوي؟ پوره جنۍ دله در کړې پوره په کار خدا دی چې هغوی تا نه ګیلې وکړي چې ته وګوره هغه جنۍ رالېږله څه ورسره ونه لېږل په کار دی چې هغوی ګیلې وکړي. موږ ورسره دومره ښه کړي دي او موږ له هېڅ را ونه لېږل. نه نه زموږ معاشره کې دا ځوان شیر به ګیلې کوي الټه دا ظلم او زیاتی دی. نو دا خو خیانې دا حرامې دي. وربائبكم اللاتي في حجوركم، او پرکټۍ ستاسو هغه چې په تربیت ستاسو کې ده، من نسائکم د ښځو ستاسونا، اللاتي دخلتم بهن هغه چې نزدیکت کړی تاسو د هغوی سره. پرکټۍ چا ته وایي؟ چې د ښځې سره راشي د بل خاون نه ده. یو سړی دی وعدې وکړو د یو ښځې سره او د دې ښځې د بل زوړ خاون نه یوه لور ده، او دې سړی د دې ښځې سره کوروالی وکړو. نو چې کوروالی وکړو دغه جنۍ په دې سړي باندې څه شوه؟ حرامه شوه. فإن لم تكونوا دخلتم بهن، نكتاسو نزديكت نيكره دا غوي سرا، فلا جناح عليكم، نو نشتي گناه پتاسو بانده. بيس گناه نره بيو سرا وعده كوليش چه كورواله وسرا نيكره ابيو چيزه ولا لور وعده كوما ولا لور ولا وعده كوليشي كنيشي
واده کولی شي. او دلته د فایدې لپاره دا خبره مې یاد ساتي چې یو سړی دی هغه ښځه راولي او د هغې سره لور راشي د بل خاوند او د ده خپل زوی یي د بلې ښځې نه، نو دې خپل زوی له دغه جنۍ غوښتی شي که نه شي؟ غوښتی شي، ولې؟ ځکه چې پلاران هغه جدا دي. وحلائل ابنائكم، او حرام دي په تاسو باندې ښځې د زامنو ستاسو، انګیان دي په تاسو حرام دي، انګور د لور په شان. الذين من اصلابكم، هغه زامن چې د شاګانو ستاسو نه پیدا دي. په دې کې رد وکړو الله د جاهلیت په یو رسم باندې، چې هغوی به په خوله باندې یو سړي ته ووایي دا زما زوی دی، نو په خوله باندې خصوص د چا زوی کېږي نه، نو بیا به یې د هغه د ښځم په ځان حرامه ګڼله، که هغه به مړ شو یا به یې دا ښځه طلاق کړه نو ده به نه واده کولو دا زما زوی دی. الله وایي نه، د هغه زامنو ښځې په تاسو حرامې دي چې هغوی ستاسو د دې شاګانو نه پیدا دي. وان تجمعوا بین الاختین، او حرام دي په تاسو جمعوالی په منځ د دو خویندو کې. دو خویندې هم یو ځای نشي جمع کولی الا ما قد سلف، مگر هغه چې مخکې تیرې شوي دي، مخکې چې څه شوي دي هغه شوي. ان الله كان غفورا رحيما، يقينا الله بخون كي او رحم كون كي.